خپل نوم راته وای. شبیر خان. شبیر نشه مشکه نه جی اوس نه کوم مخکې مې کول څه به دې کول سر جی مخکې به مې آیس کل تیز خبره کوو آیس به مې اسکل سر چا پی راړولې خپل مې اسکل سر دا خو تاسو خپل مو کنه او جی دا څه مسله شو لګ مختصره ته بچي سر جی واده کې وران شو په ویډیو په سر باندې بیا زمارور نه تمانچه یې سارا کړې و تمانچه باندې مونږ ودرې جرګې مو کې مونږ لول چې مونږ ملمانه درغلی و عدالت بیزتی زمونږ کا اوم وهلو مونږ درګم ورولې غلا تمانچه را لراکا ودرې جرګې ورولې غلې تمانچه نه راکول سر جی بس هر ټیم مونږ د واده په سبب باندې مونږ ورغو او داسې ابد قتل شو څنګه قتل شو سر جی مو وشتو نو وې څنګه مو وشت مالک پویکا سر جی زو مشرور می ور ور پسې او جی او دې کور مخې لګاړي کې ناس ته پلارې کور مخې لولاړو سر جی پلارې اول په مونږم ډزیو کې مونږم په ډزیو کې پلارې منډه کا دوران شاه سي دغه پلارې ډزې کولې شو نه هغه سره هیڅ قسم اصل نه و چې څوبرې ما انټرویو کړې ده هغه سره اصل مسله نه و صرف د خپل زوی چې کوم دغه گاډي خراب وو او هغه میکانیک ته بدلو اغه گاڑی کې لکه معمولی سمیکینیکل فاټو سٹارټ هېدا نه اغه د بار اغه ولاړو د گاڑی په فرنٹ باندې سډز مز داغه هیڅ ذکر نه رښتیا رښتیا خبره کوخه سید سرجی چې الله تعالی دی وبخیخه دا راته وای چې ستا ضرور وادي ها او ستا په کور څوک درشي او تعالی غرور مړ کی ها او لا خو لا مطلب دې چې لانا به مغرب سملانی لیدل کړه نو په سړی ستيري سرجی ډیر سخت تکلیف سر یعنی ته دونه منصوبه جوړې چې لکه دنن واده دی اوس واده شو سبانه روز د خشته جامعې چولی لا خلا سیرې یار سو لا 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 کونه مل معلوم دي تلې او ته ځان سره دونه تم په ټوپه کې تما چې وړې ډیر نه نه ډیر ډیر دزې مو پونه نه جی اته نه هر دزې شوی سر جی ډیر کمی نه وي سر جی بس کمی وي زیاتې پکاله زیاتې وي سر دا راتو چې دا چې تاسو دا وسلی مسلې ګرځوي دا مکور کې پرتی وي بچي سر جی زموږه دښمنی دا والي صاحب وفات شوی دی اوس اوس چا وشته و صرف دا تماشي ټوپه کې ګرځوي نه سر جی یو تمانچه ورا سره یو ګدا اس ام جی را سره اوس دا اس ام جی کې چې په یو ټیم باندې سونه کارتوس لوټ کی دی شي جی 30 ځان لوټ کی دی کې سونه والی سر جی اس ایم جی کے پر ایٹ اے ٹائم 30 رونز اور دا چرا پٹ فائر شینو دی جی بیرل 18 انچ دے پدی کی دری گولے روانی دری گولے روانی دومره رفتار سره دا فائرنگ کی او چیو کس بے تحاشا فائرنگ منگا گئی تو چې کم دغه رنگی فائرنگ وشي چې دری گولے په یو بیرل کی روانی نو دوم دغه رنگی فائرنگ کړی دی جی ها مور دشتا او سر اسور دي چې پټوي دا سر په نظام یې شپږ میاشتې نو ځان دی ولی نو ورکو خپه کې دی نه چیر پرې دا مردا دی ژوند نو خرچ سړی ځان ورکی خپه نه وی جوړ ولی نه سر جی ډیر خپه نو ځان دی ولی نو ورکو پولیس سر جی بس سړی ځان پولیس لور کې داړې مقصد ورشي چې بس ما ګناه کړی دا کړی را تواچ دا درد لکم شي نو تاسو تختې ولې او بیا د ګنا نه پس سړی بداري سنگو خوري دی بل شپې سنگ تیرې دی بل اساس سنگ اخلي دی بل الله ته سجده سنگ لګي مو زو دسکې بچي ولې نه سر جی پنځه وخته جی سر پښتا دا نرم ني ولې نه سر جی بس زه د سبق را سره مو ستیر کا بچي درو شریف راته وایز اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد دا ګور دا د خوګ نبی صلی الله علیه و علیه وسلم دا نوم د ګور سمره خلې واغشت کنه امون خو متیان یو کنه او نبی علیہ الصلات والسلام سره خلکو سمره کفار مکه بو سره سونه بد بد کول کتلی ودی کنه وچی او نبی علیہ الصلات والسلام وس کول معاف کول به معاف کول به پته نه ځنګ په دې ماشه کې دا معافی ولې نشتا چې کله معافی می نبی ادا غشان دي جنگونه وی او بیا ادا غشان شاه زمینی نی د دې بیا خوبونه نی د دې بیا آرام نی د قشانتی منډی نو دیم په منډی او دیم ځان سره په منډی ابا معاشره کې یو داسې بګاډ شروع چې خدای پاک هر سړی وي چې د وطن نه مې چې د کډه کوړي خو دلته که خودونه غریبي ر سړی د خپل د کړی نه بازار پورې کریم نه برداشت کولی وطن پر خودر خو ډېر لري خبره هم دغه شان حالات وینو د پولیسو او د ملزم ترمنځ دغه پټ پټونی بروانی خو د دې په شاته ډېر محرکات دي
او د دې پروګرام مقصد هم دا چې د محرکات تاسو ته لږ اندازه وشي. اداره ته وایي چې اوس راغلي په اولاد کې څوک د لراړل نه سرجي بیګامې ترور راغلی و سرجي ترور ته څه سرجي خپو ټول خپو تا ته په دې خپل قام قبیله کې چا ووي چې دا ډېر بد کړي دا دې ولې کول ولې دې ډریس کو هر سړی وایي سرجي بد دې کړی دی ټول لا ته وایي چې بد دې کړی دی سر چا وشي ټوپکې تماچی اوس ویلو د واده لیکتي سرجی بس پوی نه شو نه په غرض دی آیس کلو رښتیا وای نه سرجی قسم دم وی سم خو ټیک وی ټیک ټاک یادی موشت یا می مو نو غصه سره سره شو اوس خو بری غصه سره یې کړه او سرجی دا غدا پلار ته پته لګیدل چې تاسو حالت وو سرجی خبر شوی وی دا نه وای کمره دیو کتا او سر کوم پروگرام دی کتل ستا سوال سر نو چې او دې کتنو سره دی وی سرجی خپاش سر څه ته پکې خفش په قربان سرجین نه وي ته پکې خپش وو هغه مور پلار ته پکې خپش وو زمونږ هم دا خو خانه و سرجی بس تلا د طرف او زمون په نصیب پیدا لې ستا د سمره لې ون توپ جوړي کنه سونه تکلیف جوړي بالکل سر د څه چرتن کی کنه مچې دا غي بګاړ وی فساد وی تکلیف به شک سرجی دا وخت ټول دنیا ګوري ته د خپل د چرته بچو درولې بس سرجی دارې پلی ګنا دی زی ترور رسول مس خوش پی دی وکړی والا ما نن درې مش په داسې والا کی شپ سنگ ایو سرجی بس تل ګرات هو بالا خي سنگ و سرجی وای را تا وای چې دا خلک پوری چې عبرت والی الله دې تنه زم دښمنه مو ساتي سرجی بس سنگ ولګ لګ مانګ ته وای کنه مونږ خو دې دا والات نه ساتي خو دې خلکو تم پته ولګي کم چستا غوند کې رونه سرتي زری کنه په وړه وړه خبره سمجي ته لاس راچی زکه چې کشمیر فتح کې دزي بم ډېری کوي نو چې داغي خار راغي تم لک پته ولګي چې ګور صرف د یو والات شپسینګ دال دې کتون کو ته وای بچي سرجی بس ډېر څو جون دې ورسته دې کنه څو کسانو سره والات سرجی درې سلور کسانو را سره ټنګ ټنګي پکی هوا کول نه سر د دې نه پس به بیا چرته سرجی بس جیل تو تور و تمبول بزون جیل دی بچی خبر چی جیل بیا سین دی جی بولنا جیل دی نم ډیر سختی خبر چی بالکل سا جیل دی نم ډیر زیات سختی خا نو د جیل خوراک نه دی خدای پاک ساته دا غي بالخت نه خدای ساته ټیک شو دا غي د کمرو د بارکونو دی الله پاک ساته دا غ بندیزون نه دی خدای پاک ساته څنګه دا نوم چې در پوری شي دا مجرم دی الله دا غي نه ساته دا چې په داسې ځای کې د قاتل په نوم پاک مولا دی داسې ځای نه ساته ټی شو دا چې ذلیل شي دا چې د خپل مرام وغورځي د خدای داسې مقام ساته د خلکو د دوانه چې وغورځي خدای داسې ځای نه ساته د خلکو دړنه د سترګونه چې وغورځي خدای داسې ځای نه ساته سړی چې پاینه کې ودرېږي د خپل ضمیر نه خپل ځان نه د خپل سترګونه وغورځي وي پاک مولا داسې ځای نه ساته دا چې کوم سړی غورځيږي نو دا د یو ډز د لاسه دا غوسې د لاسه چې شیطان تاته یوم دغه دی په غوسه چا تر لاسه کړی نه دی غنی خوګ مذهب سوی هغه پهلوان دی طاقتور دی چې په غوسه قابو ده په غوسه چې کم سړی قابو کی امر عام تر شي قدر منو خبره مې پدې کړې و چې خپل شاه زمیر کې د عقب نه د مدثر د نصیب نه د دوران شاه سي د اجاز او د کریم داد سي د خپل وردونه را شروع کوم په مېس کې دی الک تګورم نو دا شي لګي لکه چې یو خپل صدر کې د پیوند یو ټاکې لګې دي دا خپل خلک او دا خپل خلک دی ولې خپل کې دی نشو دل چې ورزم مړه میخه کیږي دل چې ورزم مړه می غورځيږي دا ولې دل چې ورزم وای یار دا اوس ګوره زه په غشت کړ دل چې ورزم خدای پاک د ارسنه می نفرت شي دې می خولاته بوزي دې می داسې بدرنګې ته بوزي چې د جن می نفرت شي هر شا ظلمې اومده قشن واړم لکه څنګه چې داسې دي خو شه دل راشم بیا می پړسې چل کی دغل ته یو پلار او چته موخ په حق دا کړې ځکه بچي مرام تر شي دل ته چالي وان تو په لې ځکه خولي ورده کې د خولي خلق ولاړ دي دل ته کې دل ته چا خپل حق نه ادا کړې زکه دا سړی دلته ولاړ دی څنګه چې دا خکولي دي دا خکولي ولې نشو کېدی په دې لاس کې دا کړو په ځای باندې دې داسې په دې خکولي ورده کې درېدی ولې نشو زما ډېر زیات خوخي داسې خکولي خلک د ورده خوانه داسې خکولي خلک چې دا ورده نه لوم د انسانيت خدمت کوي په دې ما کې شې دي او ما کې خو کوشش هم ده چې په دې اولس وګټو په دې خورو وګټو او په دې کې داسې بچو ته داسې لارو خو چ هم په دغه لارو کې شمار شي چې په کم لارو کې داخله کودريږي الته خلک سلامي شي راځي چې دا مشرح کولی کو دا په کردار کولی کیږي اخري خبره کوم سړی چې مرشي او پیاټ آباد کې بنگلې نه دانه وي ودوو کې چې الیو بخې چې پیاټ آباد کې بنگلا و نه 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 خلک دا دعا کوي چې الله دې بخې سړی ډېر نه کو رب دیو کې چې الله تعالی دې موږ په نیکو کار کې شمار کی ټول وای امين.
طبيعت خري تفتح الله تعذر دي الله يتاصل ادير صبر درك الله يتاصل ادير صبر درك اجي صاحب ما خو ویلو چې کله گیر شي تاڼه ته ضرور راځم همدغه مرګری دی ډیر منډې ترډې والی سو ته ویل غواړي الله دې دی ټول خوشاله کی بچا دې ته خو بس ټول عمر دوا کوم اول بتا تا کوم تا ما سره ډیر کړی دی بچا ستانه په زو دا سم بچ دې دې ته بکو دې ما سره ډیر خو کړل الله دې دې سره خو کی بچا زه ډیر بیا سره ما کور سم روان دی کمرو سم بند ما غ شانتي بند د بیا زمون کور روان دی بچا انا وسه شو انا ویم ناسته د پسرو سترګوز می ټول په جړه پرې غوت یو ویزه د سره سم بلوي زه د سره سم وای مونږ باغ ته جړه پر یاد کو چې دا پانسی کیږي اورې کنا بس ما سره غوځي مور را روان د جیه به سره خبر یو کی په جړه می ټول پرې غوت ټول کور جړل تبه کوز مړې شوې دی جی دا جون سمیږي نو چې واپس په لاله لختل نه جی جی چرته جی مون ته وچ را یاد چې زه خو چې دې سره خبرې کوم ما جړم دې راته ما جړم نو څنګه بن جړم بچي زما خو دا غيوز بيو زه په خپل سلور ډز لګي ته لم دوه ګور دې ماري کې لګي ته لم په می کمزوري دې زړه می وال می او بندې اړه می ختم دې زه خو چې لګو ګرځم بس را پریوزم بچي اور کنا دی خپل خپل کوششونو کو سړی د تمبو پشاک بس الله دې دې سره ډیر دا فورس ہے او من خو سنه شو کولې دی له خدای پاکه وسه اختیار وسایل ورکړي او نن هغه ملزم چې دین چې غستا د دنیا قاتل دی ستا د ټولو خوشاله قاتل دی غن په حوالات کې ته خلکو تم ډیر زیاته دعا کوا زو دعا خو ټول عمر بس دې دې زخپی کولو مقسم دې دې ټول زخپی کولو ډیر شکریہ جی صاحب ډیر شکریہ قدرمنو دا خبرونه سر ته رسی دا جی په اخره کې راغی او دغه جذبات احساسات یو پیرځونه دا پولیس فورس تا دغه دا سلګي یو وقیدت ته پولیس فورس تا دغه دل تراتګ او دغه دوا دي ته یو میډل دی او پدی ملاقات کې یو پیغام زی چې دوی ډیر څه کوي د دوی ډیرې قربانې دي چودی منلی شي نن یو پلار ته انصاف ملو شو رب دیو کی چې دا کامیابی دا سفر د ستاسو دغه شان رواني یو مظلوم پلار ته پتاړو کوم دغه شان انصاف ملاوي ځکه چې انسان سره نور هیڅ نشته سوای دغه دعا نه او داسې یو ډستوی پلار دعا چې هغه سره پخپل لاس کې پخپل جولې کې هیڅ نه دغه دعا ډیر طاقت لري الله دل صبر در